غنی وای افغانستان په ورستیو کې د سترو قدرتونو د نیابتي جګړې په ډګر بدل شوی و. د افغانستان ورستۍ ولسمشر محمد اشرف غنی وای افغانستان په ورستیو کلونو کې د سترو قدرتونو لکه امریکا، روسیه، ایران او نورو ترمنځ د نیابتي جګړې په ډګر بدل شوی و. په داسې حال کې چې د امریکا جمهور رئیس جو بایډن او نورو امریکایي چارواکو ویلي چې امریکا په افغانستان کې خپلو اهدافو ته رسیدلې وه، خو ښاغلي غنی ویلي افغانستان د امریکا د غلطو ژمنو په پایله کې سقوط شوی دی. ښاغلي غنی تازه د پی بی ایس ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي طالبانو د ګاونډیو هیوادونو په ملاتړ تر اوږدې مودې د فعالیت وړتیا درلوده. ښاغلي غنی له پی بی ایس ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي طالبان د اوږدې مودې لپاره یوازې د ګاونډیو هیوادونو د پناه ځایونو او ملاتړ له امله وتوانېدل فعالیت وکړي. دوهم، افغانستان د امریکا او نږدې هر بل لوی قدرت له روسیې نیولې تر ایران او نورو پورې د نیابتي جګړې په ډګر بدل شوی و. په داسې حال کې چې د امریکا جمهور رئیس جو بایډن او نور امریکایي چارواکو ویلي چې امریکا په افغانستان کې خپلو اهدافو ته رسیدلې وه او د وتلو نېټه یې له مخکې اعلان کړې وه. ښاغلی غنی دغه شان په دې مرکه کې د جمهوري نظام سقوط د امریکا د غلط ډاډ له امله وبله. هغه ویل دوی د ډاډ ورکولو غلط سیستم درلود، موږ ته ډاډ راکړل شو چې وربند به وشي او د راتلونکي حکومت په اړه سیاسي خبرې به د تړون یوه نه بېلېدونکې برخه وي، خو داسې کوم څه ونه شول. محمد اشرف غنی په داسې حال کې دا څرګندونې کوي چې یو کال وړاندې طالبانو د پلازمېنې کابل په ګډون اکثره ولایتونه له جګړې پرته ونیول. دا په داسې حال کې ده چې امریکایي چارواکو ویلي چې ولسمشر غنی له طالبانو سره د جګړې ژمنه کړې وه او دوی تمه نه درلوده چې هغه له هېواد ووځي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن د تېر کال په نومبر میاشت کې له سی بی ای سره په خبرو کې وویل ولسمشر غنی له سقوط یوه شپه مخکې ورته په ټلیفوني خبرو کې ډاډ ورکړی و چې له طالبانو سره به تر مرګه جګړه کوي، خو بله ورځ له افغانستان وتښتید. هڅه مو وکړه د ښاغلي د دغو څرګندونو په اړه د طالبانو د حکومت نظر ولرو، خو ویاندویانو یې تر دې دمه په دې اړه زموږ پوښتنې نه دي ځواب کړې. محمد اشرف غنی یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د طالبانو تر حاکمیت لاندې افغانستان ته به تر هغه بیرته ستون نه شي چې په خبرې د ټولو افغانانو، ښځو او نجونو اساسي او بشري حقونه تامین شوي نه وي. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو په خپل تېرې یوه کلنه واکمنۍ کې پر افغان ښځو او نجونو د کار او تعلیم تر څنګ له محارم پرته د سفر کولو بندیزونه لګولی دي. نوموړي له افغانستانه تر وتلو وروسته په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د 5 میلیونه ډالرو د پاتې کېدو په اړه بېخبري وښوده، خو یې ویل چې د ده شخصي شتمني چې په خبره یې له افغانستان نه د وتلو پر مهال په کابل کې پاتې شوې لوټ شوې ده. نوموړي ویلي په 2014 کال کې ما د خپلو شتمنیو په اړه ویلي وو چې 5 میلیونه ډالر دي. زه نه پوهېږم چې څه مقدار یې هلته پاتې شول، خو زما شخصي شتمني ولوټل شوه. ما له ځان سره هیڅ هم رانه وړل، ځکه زه بهر کومه شتمني نه لرم. تر دې مخکې سیګار خبر ورکړی و چې د ښاغلي غنی تر وتلو وروسته شاوخوا 5 میلیونه ډالر په ار کې پاتې وو چې برخلیک یې لا معلوم نه دی. پر محمد اشرف غنی او ټیم یې له افغانستانه د وتلو پر مهال د 169 میلیونه ډالرو د ویستلو تور دی، خو له کابل له وتلو وروسته ښاغلي غنی او ټیم یې دا تورونه رد کړي دي او ویلي دي چې په دې برخه کې باید نړیوال څېړنه وکړي. دغه شان څه موده وړاندې سیګار یا د افغانستان لپاره د امریکا د بیا رغونې د سرمپتش ادارې هم په یوه راپور کې پر غنی دغه لګېدلې تورونه بې بنسټه وبلل. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه.